اونر صاحب ولاړ دې سره مې سو خبرې کوم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټول مخ کې خو تاسو ته مونږه مبارکباد پیش کوو چې پہلا میچم تاسو په خپل نوم کو دا دویم میچم تاسو لګي ډېر خپل سکور مو کو ستاسو د ټیم منیجمنت چې کم دی د اغي په حواله سره تاسو سره د خپل ټیم نه مطمئنه. اول خو تاسو د آزاد ټي وي زیاته شکریا دا کوم چې تاسو دلته کړل له مونږ له مو د خبرو مو کرا کړل. الحمدلله زمونږ ټیم چې کم دی نو ډېر زبردست کارټن سٹار ریګولر خپل پلیران دی پکې او کم فارمیٹ چې مونږه د دې ټي 20 د پاره غسته نو هغه ون اف د بیسټ دی. نو ان شاء الله زموږ چې مونږ ته کم سپانسر ملو شوی دی نو هغه مونږ شکریا ادا کوو. البرکا هیپی هاوس او د البرکا هولډینګ. نو ان شاء الله چې کوم ټورنامنت خو ډیر زبردست ټورنامنت دی او ان شاء الله زموږ دا ټیم چې کوم دی نو مونږ به امید لرو چې خیر ان شاء الله سیم فائنل لپاره به ان شاء الله زیدا ډیره مننه جی. غواړی ولاړ دی احتشام به سره خبرې کوو. ډیر خپل بیټسمین دی او ډیر مشکل ټیم کې چې کوم دی د خپل ټیم چې کوم دی د سات ور کوي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. احتشام بھائی نن تا سور سکور کو یار ما کو کاؤنٹ کڑے نے ہو ٹوٹل 180 ٹارگٹ تے او اور الڈر کول رن شو وکٹ ڈی رگرا خدائی پلے ہا سر زم سکور کو کافی بہتر دے زم بالران ورا ڈیفینڈ کئی ستا سو دے ٹیم چ کم اونر دے یا ستا سو چ کم چیپ تے دا ہوئی پ بارہ کیتا سو زم اونر چ کم دے آغا دا یو کھلاڑی دا ہر قسم چیز خیال ساتی نو زم کھلاڑیاں ما غیلا آغا ریسپانس ور کئی نو زم اڈر کول کمبینیشن نے بل زم ماحول ڈی ٹک تے ڈریسنگ روم دا سی صحیح شو بک نشت دے دا سی کمی چ تاسو پتی گراؤنڈ کی محسوس گراؤنڈ کی کمی ہو بالکل شدید مون وای چمتا انتظامیہ والا مردان ڈویژن والا ہمہ راضی دلتا زونگ دی پلیران دا پر اعلانات کی زکہ چدا ډیر غریب پلیران دی بده کی غریب له حوصلہ افزائی کی د خپل مینوالو دا پر کم چتا سو سپورٹ کی دا غو دا پر میس غی دا پر ډیر ډیر من نو دا شان زون سپورٹ کوي ان شاء الله فائنل وکاتلنگ سٹار گٹی ډیر من جی کتن کو دا لبی اغا سٹارٹ تے دا کاتلنگ سٹار چ اغو د خپل بیٹنگ کو دا غو دا 180 چ کم ٹارگٹ ورکو دا اغي به اوس ګورو چ آیا دویم ٹیم دا غی دا ٹارگٹ څنګه چیس کی دا سربم خبری طریقے زموں سے رہو سہی.